میکبوک ان شاء الله رډی شما چې تاسو ته ویل چې تاسو ته یم چې را میکبوک څنګه رډی شي نو میکبوک په تاسو ته یم چې را هغه چې کم دی څه شو رډی شو دي چې کم دی اپل ولا دوی خپل چارجر دی خپل نه ملويږي عام نه څنګه چې موږ نور کې لګو سیدا دا دي ځان چې کم دی ته کیسه کی دا میګنیټیکي میګ تاسو سامان ریټرن راشي کنه تاسو په کار چې هغه تاسو چیک کې سیدا څنګه چې کم دی دا دوه بندي دا دوه لمر نه چې کړی دی تاسو کته شي او دا سلام علیکم دا الله تعالی در رحمت له کرم سره نه وی لوک شروع کو نو زه چې دوه د وی لوک طرف ته وی لوک خپل کې دوه لن باران وره کې باران ډیر زیات شو د شپې د شروع دی اوسه پورې کوم دی باران دی نو هغه ان شاء الله تاسو ته هم وختي اساس کوم دی هغه شروع دی هغه کې ډیر زیات تیز باران دی کوم دی ان شاء الله رډي شما چې تاسو ته ویلو چې به تاسو ته هم چیرې میک بوک څنګه رډي شي نو میک بوک په تاسو ته هم چیرې هغه چې کوم دی څه شو رډي شو دا تاسو کته شي چې هغه ان دی او دلته به تاسو ته بیټري خو هم پنه دی ځکه نو بیټري دی بالکل پول اول جی چارجر د وځي دا مسله وا ما تاسو ته ویلو څنګه چارجر راشي زه به تاسو ته هم سیدا نو باقي ان شاء الله نور ان دی تاسو کته شي بالکل سیټ دی وګوره دیتا او دای چې کوم دا دغه دی تاسو سکرین ښکاری سکرین دایني دا د یو څه اپشن دی دا خیر یو ایکسټینشن دی دګی کیږي دا به ان شاء الله تاسو را کوم خو باقی چې کوم دی ما تاسو ویل چې به تاسو تخیمه ما شاء الله ډیر زیات مزیدار دی او ښکار ډیر مزیدار دی مسلې دا چارج به چارجر چې کوم دی موږ سره راغی هغه هم در تخیمه چارجر لومبه ما تاسو ته خوله دوی هم در تخیمه ډیر زیات زبردست او لګی څنګه هم در تخیمه دا کو دا وردا د نوې چارجر دی سیدا ابل کوم ما تاسو ته خو بالکل یو شی دی هغه چې کوم دی کار نه کو دا چې کوم دی سره موږ بل راوړو ما تاسو ته ویل چې دبل چارجر نه ملایږي دا غي وجه سیدا تاسو ما جوړ هم بولیو دا غي دا د غي د میک بوک او د دې چې کوم دی اپل ولا دوی خپل چارجر دی خپل نه ملایږي عام نه څنګه چې موږ نورو کې لګو سیدا نو دا دي ځان چې کوم دی ته کیسه کی دا میګنیټیکي میګنیټیکي دل د جسمه دا ته یو څه ګور دی چې چارجر ته کنه دا ګور خپل ځان تر راغلی یاله خپل دا چې کوم دی ځان تر راکا کی ځان تل چې کوم دی مضبوط کی ګور دلته بوس چې کوم دی شین لایټ بل شي او دا چې کوم دی دا وسه کی دا بیا چارجینګ پیدا تاسو کده شي خو زه دلګ را نږدې کما نو دغه دای دای له ابتدا یو دا بالکل شین شوی حقار نه تاسو سال ته برته بوسو هم دل تر بالکل لګی دی دا چارج کی دا تاسو کده شي دی چې دا سکی دا چارجینګ شروع دی نو د دې د وایي کوم دی دا لغنو نور ما چې کوم ماشا الله ډیر زیات مزیدار کار کوي خپل کار کوي او نور هم درته زه هم د دو سپیسیفیکیشن دی چې کوم دی 8 میموري دا 2010 میک بوک دی او ډیر زیات مزیدار دی کار ډیر زیات زبردست دی دل لګو ده تو کور کان ته کې ټول 310 جی بی کوم دی کې هارد دی او 8 جی بی کوم دی د 10 دی د روم دی دل ته تاسو کده شي دا کوم دی 8 جی بی دغه 64 بیت سیستم دی باقی اور پرمیشن چې کوم دی تاسو تخاري او د کې ونډو 10 چې کوم دی موږ انسټال کړی دا ونډو 10 د کې انسټال له خوري زیات زبردست ماشين دی تاسو دا ویل چې ډیر فل او ډیر زیات زبردست کار کوي یو خبر ده چې دی کې تاسو اپډیټ ډیر زیات دا کوي اپډیټ په کې راځي ټیم پر ټیم نو او تاسو سره انټرنیټ چې کوم دی ډیر زیات ضروري مې پوښتنه چې تاسو کله استعمالوي تاسو له پکار جتا سره کم اس کم انټرنیټ هر ټیم موجود دا غي وجه دا چیر دي سره دا ټیم پر ټیم چې کوم دی دا چې اپډیټ کیږي نو تاسو ګورئ کنه بار چې کوم دی دی نه دا باران وره کې وختي اس باران دی دا شروع د ټول لغې نن کړې دی ستار دا سي هم شو دی د شپې ملټ شي اوسه پوره چې کوم دی یو بجه د اوسه پوره دا باران چې کوم دی وري کې شروع دی دا جدا کم پراته دي کنه دا تاسو کته شي دا خبر نه مار دا کل سامان دی او دا چې تاسو کته شي دا د دراز نه واپس ریټرن دا ولې دی ټیکي دا واپس ریټرن شوی دا سامان ما ته واپس ریټرن راغلی دی دې کې بس دا اوس هم پراته دي کی او باقی یو دا دی نو ریټرن درې سلور چې کوم دی غما ته واپس راغلی دی نو پدې باندې تاسو یاره یم او ریټرن چې کوم دی واپس راتلې شي راځي ځکه چې تاسو کاروبار کوي نو هغه کې چې کوم دی چا څه خوخيږي نه خوخيږي بل پاکستان کې لګه مسله هم د زمونږ د خلکو چې منګ په کاروبار ماینه پویږي انلاین شي والو پته ودنې چې دا څه شي دی څنګه خرڅيږي کوم ځای ته برازي سبق کیږي نو هیڅ وته پته نه یو بس هغه ډر کې چې کله ته واپس ولګي غیر تر سیونه کې نو هغه څه شي هغه حالت پزې باندې پاتې شي چې تاسو سامان ریټرن راشي کنه تاسو په کار چې هغه تاسو چیک کې سیدا څنګه چې کوم دی دا دوه بندي دا دوه لمر نه چې کړی دی تاسو کته شي یو دا او دا یو ما په لوکل دی دا ما چیک کړی دی ځکه کو تاسو ته راز دغه ورن زیات تر زمنګ د خلک چې کوم دی دا ډېر زیات منافق دی دوی په کې بل بل زبن کې اورول کې کوم خلک چلته په دراز حب کې ناس کې نه هم شي چې کینه واپس ریټرن کې دا نه پیسې کټ شي او سره نه کټ شي او تاسو په کې نور سره ولګي نو همیشره به چې تاسو په ریټرن ناظم تاسو کوشش کوي چې دا چې کوي چې راته کې سره غلي دي زما پروډکټ ما ته واپس را رسیدلې یا نه در رسیدلې کله هم تاسو واپس خپل پروډکټ ورونه سیل تاسو کارو کې ریټرن کم دغه کم دلته کمپلین وکړي سیدا هلته تاسو
تاسو کمپلین وکړي دغه ته نو کېدای شي خو زیات تر چې کوم دی 90% نه کېږي چې تاسو دراز پیسې درکړي ځکه دراز پالیسي چې کومه ده هغه کسټمر فرینډلی ده صحیح ده تا له چرې هم درکوي نو هغه زیات تر چانس په دغې دی چې هغه کسټمر له دغه کې خو بیا هم ته خپل کلیم کولی شي ځکه ډېر داسې قصې شوي دي چې دی کې سامانونه راغلي دي او سامانونه چې کوم دی لیګلي یو شي او راشي ولا بل څه نو دا هم ډېرې غټې مسالې دي تا کاروبار کې آنلاین بزنس کې دا چې کوم دی دا ضروری چې تاسو په دې باندې ځان پوه کړئ.